باب حمل الرجال الجنازة دون النساء. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابن سعيد المقبري عن ابي هريره عن سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا وجدت الجنازه واحمد فاحتملها الرجال ولا على اعناقهم فان كانت صالحه أبدا لو قالت قدموني يا بعض علماء بلسان حال داوي ما يوصي ولي في سارة فارسي کی ساقی کی بنت لیکن دا قول میں نے حدیث کی وہ درست تعبیر کے یا بلوت تعبیرات کے حضرت لسان حال دے ولا جبل گیا ہے ہم کے نو وإن كانت غير صالحة أو غير صالحة قالت يا ويلها افسوس لجنازين رضان يدي كم باورن هوي عذاب نہ میں يسمعون صوتها كل انسان ورفضوا لك اذا كان الا الانسان ولو سمعه لسائل لو كتب کہ आवाज مدد جو بند سنگا کی تاسو تمام کی خبر کړي وره شي روانه ده لکه خبر وکړه کدا حقیقت دا आवाजونه تاسو کوي دا روح په بدن سره روح کے مطالعوں میں کیا سر ہے بدن سر منگے نہ چگے وہی عمدہ بدن نہ خیلی ومنگے نہ ولو سمعه لسعيها والبقية باب السرعة بالجنازة وقال أنس وشيعون سر جنازة رسول فامشوا بين يديها وخلفها وعن يمينها يعني فروج جائز وخلاف قولميات جماعة تنزلته وذا خلاف أغشى الجنازة كتنون كتنون وصل نزدي فقط وقال غير أنس قريبا نزدي والقضاء منها ما يوصل میں جنازہ وہ کے سوال ہمارے وہ دوست ہے ہمارے دب یا سے نہ خبر نہیں میں وہ ویدہ پہ قاب شوے ویدہ پہ قاب کرے میں وہ ویدہ جنازہ کے سوال سے جو بلا کو موٹر کے دم جنازہ روانہ نما ڈرائیور سے جو ادھرے گا ہماری سے تقریر کی ویڈیو کے ثواب دے جنازہ لگے اس یہ موٹر میں ادھر ادھر جنازہ کے شریک شما یعنی بلا دو کے یہ والا لمکٹ لمبی گوار ویشی درونو اور طول خلق استڑی کری وڑو سکرانی دیکھے دلنا جنازہ کو یوبل نخلق کری کر ویڑو سکرات دلنا ویستڑی کمی خلق ویچ راشا والے کری غردو میں بیا خلق را دلنا دے والے بیدامی ہو جوئے ہوکی مخیلار جواب وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حفظنا من زهري سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اسرعوا بالجنازه فان تكن صالحه فخير تقدمونها وان تكن سوى ذلك فالشر تدعونها بامامكم. جنازه بدل سے ودا مسنون دی ودا خلق سکے نن بمڑے وشو سبب جنازه اور دنیا والا راغوڑ قد الى دلت الى نوح جشن دمڑی نہ جو ہم بابا جیو مانا شہزادہ صاحب رحمت اللہ ماں تے وصیت کرے بے بچے کے سار مرشم گرمی تبنی سارے غرمہ مرشم شپے تبنی سارے لسو بجو ٹیم کے اللہ جولت بجے تدی مدرسہ کے عمر حرون میرانے لس جولت بجے ٹیم کے وفات اول سمون جانوار دو برابر دولت بجے ما خلق نالے میں خبر سونا مطلب ولد دے رہے مادیگر مانده توجه بس مادیگر مانده پس کوری جنازه مڑے بندو مڑی سارے خرابی کی ننگی بدلی شکل بدلی خلق ور پورے تھا تو گنی کی جانتے ہیں رسا اور گناہگار لڑ کے پکڑ پھوڑ کے خالی کا دو سر پس ایشا باب قول المیت وهو الجنازة قدموني پورا ماوجه قول حالی ملا خلق بعض علماء یا بلوٹ بھی تعویلات پکے خالی دے کیا بدے خبر ہے تیوزن نکڑی دی پیارا روان دی خان عذاب ده خبر روان دي عليك كاتب يوم شابتي. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس قال حدثنا سعيد بن ابيه انه سمع ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا وضعت الجنازه واحتملها الرجال على اعناقهم فان كانت صالحه قال قدموني وان كانت غير صالحه قال يا ويلها اين تذهبون بها يسمع صوتها كل شيء الا الانسان ولو سمع الانسان للصيحه. اي شابتي حديث ترير مسائل معلوم شيء يودا يمري خبري كي
نجي حستا جمع ماني امام بخاري في باب قائم كما حستا سمع ولنا من يا خدا دویم تی معلومه شوا که جنازه بدل بل تی مسئله معلومه شوا که سړی به وړي نه منو بل تی معلومه بل تی دا معلومه کی دا اول بغیر د مکلفیننا نور ټول اوري شابته باب من صف صفين او ثلاثة عن جهالة خلف الإمام. بس امام بخاری کا رسے کہ او سبھی کا کوئی کتنی جائز دی البته ترنا تکے دري عقيد يوم نتكي إن الله وتر يحب الوتر نصفين أو ثلاثة يكيد لك إشارة دي دو صفم جايدي نادري سفر واجب ندي إشارة وبه قال حدثنا مسدد بن أبي عوان عن قتادة عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكنت في الصف الثاني والثالث. كثر بنا كذبهم سفيا دي كذب ندري مناسبة سره تو يا دو صفم ندي بدهم كده یا دریو نو دې په دویم کې ده دریم کې ده دا اوس په دې باب صفوف الجنازه مخالف سره جنازه په اوس کې څه صفوف جوړه جنازه کې ده غرض شو یا بده وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زرع قال حدثنا معمر بن الزهري غائب کې خبره کړې ده او ترمذی کې بیا راځي او د تفصیل به متدیات کوما چا بده عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم الى اصحاب النجاشيه ثم تقدم فسكوا خلفه فكبر بعد ډېر خبره معلومه شوې یو د مړي خبر ورکا دې په خپل خبر ورکول مخکې دې شوی بل نجاشي مسلمان مړ او بل سری امامتی د جنازه کې ټول پیغمبر مبارک مکه شوی او بل صفونه جوړه او بل سلور تکبیر په جنازه شابته وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة قال حدثنا شيباني والشافعي قال أخبرني من شهد النبي صلى الله عليه وسلم على قبر منبوذ. قبر منبوذ دوړه معنی کا اگر قبر منبوذ موصوف صفت کې په یو جانب د مقبره کې یا قبر منبوذ مضاف مضاف الیه قبر دا هغه معشوق چې ورزول شوی چا دا معشوق حرمونه راوړل ورځول فصفهم وكبر أربعة. قلت ما هو شعبك من حدثك لا أخبرني من شهد سوقه قال هو ابن عباس هو مقدر وحديث سوق قبر معلوم شوي يوم قبر جنازة هذا خصوصيات رسول الله بارك نماوي بل سلور تكبير جنازة بل صفهم بمناسبة دباغ سلام صفنا جوڑا یا ردی شو خبر سپونا جوڑا دا پیغمبر مبارک توازن کے ثابت شو او قبر منبود ان کے مضاف مضافیلے نو بیا آقا معشوق دی غرزولی شوی نو فاهم جنازہ کاوی لو فرق سے وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام بن يوسف عن ابي جريج اخبره قال اخبرني انه سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم قد توفي اليوم رجل صالح من الحبش فهلموا فصلوا عليه قال فسبقنا فصلى النبي صلى الله عليه وسلم ونحن صفوف وقال ابو سعيد عن جابر كنت بالسبق الثاني کہ دویم دریم سب کے شخص دلتا دویم نو معلومی کی دا کہ دا سوچ بیا رستو کڑی دے خود شک ایوستے یا رستو چا شک کڑی دے شک نو دا دینا بیا دیر خبری معلومی گی یو دا دے زمان خبر اطلاع ورکا او بل یو سڑی صفت کا والرجل انسان حدیث کی راضی کہ دا مولی صفت دیو کا اغلی پہ فیدہ ملائے بھی جنازہ علی الغائب انت معلومت میں جواب کرنے او بل سکونه جوړول د مناسبت د باب شو شابه باب صفوف الصبيان ما بدايه الجنائز هغه معلوم کا چې ما شومان جنازه کولی شي ځکه عام مسلمان جنازه کولی شي او حق د چې په عام سب کې ما شومان رستوي په جنازه کې به رستوي شابه وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الله قال حدثنا شيباني وعامر بن عباس رضي الله تعالى عنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبر دفن ليلا فقال متى دفن هذا فقالوا البارحه قال فلا اتنتموني قالوا دفنا في ظلمه الليل فكرهنا ان نوقظك فقام فسبقنا خلفه قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه وانا فيهم فصلى عليه ابن عباس ماشوم ذکر خدا د هجرت نظرې کاله مخکې پیدا یې د حضور پاک د وفات پورې د دیار نسو کال نو دا جنازه چې کېده په دې وخت کې د یا بدل نسو یا بدل دو تاسو چې د مناسبت د باب شو دې تواضع د رسول الله مبارک باندې
دشپې دفن کولم ته ثابت شو د پیغمبر مبارک مینم صحابه سره معلومه شو دا دی لاړه او د ماشوم جنازه کې شرکت هم معلوم شو چا به دی باب سنة الصلاة على الجنازة وقال النبي صلى الله عليه وسلم په جنازه مونځ هم دقه د رکوع سجده پکې نشته نور هم دقه او قاعده او نور هم دغه طریقې ده ورپسې چې چا من صلى على الجنازة وقال صلوا على صاحبكم وقال صلى على النجاشي ما تاسو د ویلو رکوټ اختلاف و پکې شعبي ابن عليا هغه وی چې د جنازې د مونځ لپاره طهارت شرط نه دی امام بخاری ګورې سجده تلاوت کې مخالف و دي کې مرګره ائمه اربعه امام بخاری وی نه شرط دی ولې اطلاق الصلاه بشوي مونځ او چې مونځ دی نو مخکې تیر شوی دی چې مفهوم لا صلاه الا بطهور بغیر ذا لا تقبل صلاة بغير طهور لا تصح معناها كذا ومن صلى على الجنازة صلوا على صاحبكم ولا في نظر صلوا من صلاة الصاحبكم صلوا على النجاشي سماها صلاة ليس فيها ركوع ولا سجود بل وقت بڑے فرض نقول ركوع سجدك نو تشبيه عبدا وغير الله واصنام الثلاثه ولا يتكلم فيه كل لك منذ وفيها تكبير لك منذ وتسليم لك منذ دارك نيات دارك توجه قبله تدا دارك طهارت مكان دي طهارت كلمه نور وكان عمر لا يصلي الا طاهر ولا يصلي عند طلوع الشمس عام الذكر ولا عند غروبها ويرفع يديه أغيري عند كل تكبيرة هو يرمي بتكبيره وقال الحسن أدركت الناس وأحقهم على جنائزهم مرضوه لفرائضهم فكات في رضي فرضه يعني كم فرائض محل إمام دي على حقه وإذا أحدث يوم العيد أو عند الجنازة يطلب الماء أو تيمم دي نوي كحسن بصري ده قولي أو مواينة تيمم والي شيء ولي خلفي نشترى جميد تيمم نوي قد فوت في مصبحين ردي بعد النكاح وإذا انتهى إلى الجنازة وهم يصلون يدخل معهم بتكبيرة داخلهم بتكبيرة تكبير تحريما قال ابن يكبر بالليل والنهار والسفر جلك أربعة قال نسأل التكبير الواحدة استفتاح الصلاة قال عبد الله تصلي منهما إطلاق الصلاة شو وفيه الدخول الإمام يعني الإمام البخاري غرس سري يبدغت ودريد دون فقرين تباقي مكمل منزل فكذا مسلم شروط جودة وغيرها غير شروط وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الشيباني عن الشافعي قال أخبرني من مر مع نبيكم صلى الله عليه وسلم على قبر منبوذ فأما فسبقنا خلفه فصلينا فقلنا يا أبا عمرو من مناسبة تبع في إطلاق الصلاة بشبهها قال ابن عباس رضي الله عنهما فأوقد اتباع الجنازة وقاضي المسافر إذا صلينا جنازة اتباع فضيلة الترغيب والإمام البخاري جنازة بشركة الجنازة فقال قضيت الذي عليك وقال هم يدون هلال ما علمنا الجنازة إذنا ولكن من صلى أذانا ولكن أو إذا مراد إجازة منه الجنازة وكذا مريد صاحب نجازة مقوى ولكن من صلى ثم رجع فله قيرات أو كذا فلا قريسات من قيرات لي زمن بلي وطن کې غلط رواجونه جنازه چې وشي نو خلک د مړي وارثانو ته راوړ شي په مقبره دوا ته اولوي دوا وتاو کې اولوي دوا انا کله اوس دې پر دغه دوا نه پریدا ودا زوی اذا لا قول توصبه غالبان ولد لوكا واخذوا وكذا اللهم اغفر لحينا وميتنا دا دعاګانې په مقبره کې رسول الله مبارک کړي دا ځان خی کې زرا کړي دوا به یعنی ځان خی کې زرا کړي خبرو کې دوا به ځان وته خی کې زرا کړي نو څو نقصان دی او ریاکاری دی دا په کار ثواب نه راغلی او دې راغلی په تمام ویل کې زرا کړي نو ریا دی او هغه غریب دی مسؤل پتا پرې د خیرات څخه هغه لا دی رورې دی سزا یا داخل نو په خلکو کې دا نو به فتنه جوړه شي په سبا جنا دوا کوم دی کې اصله سنا او چې کې مطلب وګول دي دوا نه معنا ديتا دا دعا نه کنه دا قلب الله الغافل الدعاء کې ته انت چې کولې فقط کې ناس دي نور بشي
چې لس کسه لاړ شي دوا به وکړو بلې بیا ورته دوا بلې بیا ورته دوا بلې بیا ورته دوا وکړي او دوا څه کوي انا لله وانا الیه راجعون او بلې بیا ورته دوا وکړي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله پڑے لالے سب اب خود دون اللہ سکتے کی یہ طرفوں نے ویختے بات کیا ہے مجھے یو دس کا سلار وآخد خیر یو کا سے دو کی شروع پہ ہے دا طریقہ یو کا دو کی شروع پہ ہے خیا کا سب تلاوت کئی مدام سے ثابت ہے نا روایات کی نا یو خشیر تلاوت ہے متوامل اصل دا تعزیه دا صبر تلقین ورکول تعزیه تسلی ورکول باید چې ورته ووایي وکینې چې دا الله پیدا کړی والله وانه خیر دعا هم څه منع نه ده کوي خو که تلاوت وکړي او ثواب ورته وبخښي نو منع ده خو د شریعت یو حکم دی نه ګڼي چې د پیغمبر نو صحابو نه دا کیفیت ثابت دی یعنې بیا به بدعت جوړ شي دور پسې شه مولانا وبه قال حدثنا ابو النعمان قال حدثنا جرير بن حازم قال سمعت نافعا يقول حدث ابن عمر رضي الله عنهما ان ابا هريره رضي الله عنه يقول من تبع جنازه فله قراءه فقال اكثر ابو هريره عينا فصدق اكثر ابو هريره في نقل الروايات ومن بعد فصدقت يعني عائشه ابو هريره وقال سمعت يقوله بالکل ټکی ویلي قال ابن عمر قد فرقت في قراريط مفرد في کوتاهی کړ فرض زیات من امر سبب جنازه مکړه دا او زر راغلی یو بهم قراتونه دي کړه او یا جنازه نه یو کتلې نو قراتونه نه مو شي وي نو حدیث ته معلومه شو یو دا ور معلومه وا تبع جنازه دا زمون دلیل شو چې جنازه د رسول الله بهتر دي یو مخکې تیر شوی یو دا تبع دویم سری دویم قیرات ثواب کیږي او دا وخت دا غرم باندې دا څه معلومه شو دا څه پرسه باب من انتظر حتى يكبر وبه قال حدثنا دویم د دې نه معلومه غرض یې سری چې د تفانه پورې وته انتظار وکړه نن سبا څوک انتظار نه کوي بازار نه حرکت د چاوا دراغلی ما تا ګوره شابه وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال قرأت على ابن ابي ذئب عن سعيد بن ابي سعيد المقبوري عن ابيه انه سال ابا هريره رضي الله عنه فقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال اخبرنا معمر الزهري عن ابي المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني احمد بن شبيب بن سعيد قال حدثنا ابي قال حدثنا يونس عن قال ابو شهاب وحدثني عبد الرحمن الاعرج ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة حتى يصلي عليه فله قراءة ومن شهد حتى يدفن كان له قراءتان قيل ومن قراءتان قال مثل الجبلين العظيمين. شاباش نو بس مسائل ته ودل ترغیب ورته کی اثار په جنازه تدفن پوره شاباش. باب صلاة الصبيان مع الناس الجنائز وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثني ابن ابي بكر قال حدثنا زايد قال حدثنا ابو اسحاق الشيباني وعن ابي بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صبيان وي صفوف اس مشروعیت د صلات د بیانو کوي ها اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم قبرا فقالوا هذا دفنا او دفنت البانية قال ابن عباس رضي الله عنهما فسببنا قبر ثم صلى عليها باب صلاة الجنائز في المصلى والمسجد. بس اوس په جمعه کې جنازه ته حکم لري او بعض حضرات بالکل جایز وي ځکه رسول الله مبارک د بیضا په دوی په جمعه کې جنازه کړې صحیح لیکن مولانا صاحب راجح قول داري چې بې د عذرنا په جمعه کې جنازه مکروه ده ولې د جنازې ډېر احتمال لري چې دې نه څه شی پرېونه د دې لاندې واقع نشي او د هغې نه موږ جواب دا کړو چې هغه معتکف و پیغمبر مبارک او جنازې هم د جومات نه باره او دیوال او رسول الله مبارک په مسجد او نور جنازې د پیغمبر مبارک کی اطاعت او اتباع وکړي نو که چېرته په جومات کې جایز وا مطلقاً نو بیا خو د مسجد نبوي ثواب زیات دی بیا مسجد نبوي کې ولې نه کوله رواه پسې شه. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس المقيل بن شهاب عن سعيد بن المسيب وابي سلمة انه ما حدثه عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنهم قال على رسول الله صلى الله عليه وسلم النجاشي
الدنيا صاحب الحبشة اليوم الذي مات فيه فقال استغفروا لأخيكم. وعن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم صف به في المصلى فكبر عليه أربعة. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا أبو ذمة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم امرأة زانية فأمر بهما فرجما قريبا من موضع الجنائز عند المسجد. والمسجد لا يعني بارك خذ براشو سؤال كوجد في المسجد تبارك بدليل لنا وآخر كي على سهيل ده بيزات الزوير رواية اشتري وشرط ما بخاري برابر نو ذكرها ठीक क्यों खबर इमाम बुखारी इशारा रखा कि जवाब रिश्ता होगा सरपंच हदीस रिश्ता आयशी सिद्दीक़ी यौज़ल कोवे हज़रत अबू सईद खुदरी रिशा वफ़ात शे तो जुमा 13 वाले जैसे पे जनाजा हुआ मुखालिफ को इनकार होगा अबू सईद खुदरी नो साद इब्न अबी वक़ास अव्वल मन रमा के साथ बिन फी सबीलिल्लाह साद इब्न अबी वक़ास से कर मुखालिफ के इनकार होगा पैगंबर मुबारक को सुहैल इब्न बैज़ा को जुमा की जनाजा कर खुदा की जवाब खत्म होगा और इस आदमी के अबू हुरैरा रिवायत है मन सल्ला अला जनाज़तिन फिल मस्जिद फला शैअ लहु من صلى على جنازة في المسجد فلا شيء له. هذا حضرت أبو هريرة رضي الله عنه رواية أبو داود كشتا لما كلا الشباب. ما يقرأ من بعض العلماء دي تضعيف हुए. देखिए उन्होंने कमजोर इलाका ले ली. अगर हाशिये के रिश्ता था من صلى على جنازة في المسجد فلا شيء في رواية فلا شيء فلا أجر له. قال الشيخ قال إن حديث ضعيف لأنه من أفراد مصالح مولته أو يضعفه. قال الشيخ ابن غمام مولته ومن ثقة أخير وقت قوم الكي وأصل إسرائيل ابن معين أنه قال ثقة كل الثقة أخيرا كده مرد نمك كده انطلاقا لكن كانت إذا مرد نمك سما كده لنا عليه حجت أو إذا ضد راوي ابن أبي ذئب ده أغت المخ سما كده كل حديث حجت زور قصيشة نبت حكم داري إذا مفقهاو لكلي ابن الغمام لكلي نورو چې په جمعات کې پیدا عذر نه یو په باران او عذر دی مثلا او په عذر نو په جمعات کې جنازه کې خلاف الاولاد مکروه تنزیهی ذوق الرفیع. ما يقرأ من اتخاذ المسجد القبور ولما مات الحسن بن الحسن بن علي ضربت امرأة القبة مقبول په قبر یو کال وای د شپې مطلب دروازه مراتب کې بناستا د شپې په کوټ مطلب دروازه مراتب او خاوند ته بناستا به پور تکړه فسمعوا صائحا يا صوت صائحا يقول ألا هل وجدوا ما فقدوا ومنتقل جرب كره فأجابه نبري فرشتي جواب ورقم بل يئسوا ما يوسف المنزل فجعل كان مري راجهم دي كولي نجي أبري درسل نجي كولي نسلل رتي ورفسيشا. وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى شيبان هلال ولدان عروة عائشة رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في ماته الذي مات فيه لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا. लेकिन उन्होंने खबर इकड़ी दी हाँ इरशे में हाँ और के मुंज वगैरह में भी जो की तरफ था उधर तो शायद था ज़रा शाबाश दे और इधर قبر غير أن يصح يدخل مسجدا باب الصلاة على المساجد ما في نفاسها. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا يزيد بن زريع तो जनाजा को लिखदा वाले तो कभी वक्त का देखो सल्ला लिखड़े मुंद के रोजी ने लिखी आया जनाजा पे को लिखे दा यो गुना नजस कभी उम्मीद दे तो दा हो सल्ला तफसीर दा पाला गुना ले राने पास केदा मौलाना से जनाजा तक के करा मरे के होते के तो अपने पास के नहीं है दस खबर الإمام البخاري خير لولي لما كذا. قال حدثنا حسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن سمرة قال صليت وعلى النبي صلى الله عليه وسلم ولا إمة ما فيه فاتها فقام عليها وسطها باب أين يقوم من المرأة والرجل. سبيل وخذت ما كم ذيك ودريكي جنازة بكي كم ذيك ودريكي مولانا سے پدید طول علماء اتفاق اس اختلاف نکتا إذا مر يو جست مقامه في جنازة سيد إمام سر تشریف دکان خبری نشي او چې یو جز د اجزاء او مقامات شي د جنازه صحیح وا البته بهتر کم ځای کې وای مسله سوي وې د سړی سرتا او د خدای عجیزه تخدي سرتا او پتر ستر دی اندام ته لګی چې دخل کولم کنه مون وای په ستر دی اوس په دا درم پروتي
تفاصل في الشيء فروتي أخذنا نفتح في هذه وسنشنا وظنوا الإمام أبو حنيفة رحمة الله عليه فنين دا زلطة أو سنين دا محل علم تسريب يبقى خذنا خلاص نجمع حديث مرفوع يوصل آثار دا صحابة وباقي الصحابة دا سري سرطة ودري أو دا خذي عجي ديتا وهي مسألة سؤال آخر وبعض الصحابة دا سري ودا خذي دوار وقلت فمصنف دي في شيبكي او فتبراني موجب كبير كده روايات شتا دي امام شيبكي تتلي وطحاوي كمشتا دوش مخيلات وفيه قال حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا مسلم بن بريدة قال حدثنا سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة معت في لباسها فقام عليها وسلم أخي وسط سجيري داوي دا خذي اندام مخصوصة طبقها ماذا تمخي ويليو دا وسط او تمسط يبقى ساكن ومتحرك ومتحركه ساكن ناغي وسط متحرك المتحرك ساكن کا بيوضع الدروان يوضع حقيقي حقيقي نشر او من سوايو وسط وسط متحرك سر لأغا ديوان وانا دي ديوان وهر ديت ساكن نفضلتك مهامة قدرك ندام وسطي باب التكبير جنازة أربع مقال كبير صلى بنا ثم كبر ثلاثة ثم سلام فقيل فاستقبل قبلة ثم كبر رابعة ثم سلم وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن شهاب عن سعيد بن المسيب قلت للسلام فكر داو كاكاجي उसको कहता देने के क्या दोबारा के ना उनकी मसला को ठीक है नहीं और कलाम बांधे अगर न मानती मुन न मानती मुझे रास्ता बरके عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى النجاشي في اليوم الذي مات فيه وخرج به من المصلى فسقى به وكبر عليه بعد تكبيرات وبه قال حدثنا محمد بن شاهين قال حدثنا سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن مينا عن جابر ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى على اصحاب النجاشي فكبر اربعا وقال يزيد بن هارون وعبد الصمد ينسل من اصحاب باب قراءه فاتحه الكتاب الجنازه وقال حسن يقرا على الكبر لفاتحه الكتاب يقول اللهم اجعل لنا فرة وسلفا واجرا وبه قال حدثنا محمد بن مشاهين قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن سعد بن ابراهيم وعن طلحة قال صليت خلف ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن سعد بن ابراهيم عن طلحة بن عبد الله بن عوف قال صليت خلف ابن عباس رضي الله تعالى عنهما على جنازة فقرأ فاتحة الكتاب وقال اذا تعلم انها يمنذرك اصحابه فكبر اربعا ذي مناسبته وقال يزيد بن هارون وعبد الصمد عن سليم اصحابه قال نجاشي وقال باب قراءة فاتحة الكتاب على الجنازة وقرانا سيبا قراءة فاتحة الكتاب فجنازة فجنازة بعد فاتحة بلولي أو كان بلولي باسان بكويتنا ده إمام شافعي أو ده أحمد بن حنبل أو ده إسحاق فليل فاتحة مشهورة فلي بردنون علماء اتفاقي فاتحة هذا سيدة جبانور ما تكلم الجنازة سرور تكبير دي بس ده غيره كان فاتحة دلوك چيري دعا دا طول مسنون نو دا جگڑا پا سكدا پا جواز و پا عدم جواز كنا باقي فاتحة بوي تو پا احمد شافي اسحاق امام ابو حنيفة ومالك اغيوي سلام بوي مولانا نمو فقهاو لكلي دي گواري بيو سري فاتحة وي ومنيت سنايا ومجد لفظ اتفاق امام نمو جائز سممانات استا حديث ہے تقمت کے لوگ باب قراءة فاتحة الكتاب على الجنازة کیا بتی مولانا سے باب قراءة الفاتحة على الجنازة وقال حسن يقرأ على الطفل بفاتحة الكتاب الرواية ممن كانكم ويقول اللهم اجعله لنا فرة مخفة كل أو سلف مخفة كل نوي فليل فله أجرا جابته وبه قال حدثنا محمد بن مشاهين قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن سعد بن ابراهيم عن طلحة قال صليت خلف ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال وحدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن سعد بن ابراهيم عن طلحة بن عبد الله بن عوف قال صليت خلف ابن عباس رضي الله تعالى عنهما على جنازة فقرأ فاتحة الكتاب وقال يتعلم انها سنة هذه وين بالاخ ابن عباس فعلا ابن عباس فاتحة المستندة ابن عباس
عباس سوي وقال لتعلموا أنها سنة، فمن صحابي لفظ سنة وكذا إشارة ما يبيك لك رسول الله مقال الفاتحة المستندة قلت يمكن مقتل ولا نسل. جابر رضي الله عنه رواية يوداري لا مقتدير هذا ابن عباس وكان بين جابر روايته إنه عليه السلام كان يقرأ فيها بأم القرآن. تنفيقا إنه عليه السلام كان يقرأ فيها بأم القرآن. نصود للمشي وشوية دام مرفوضي فري ليه إنصاف نكارنا هذا ابن عباس المرفوض وهذا جابر المرفوضي إنه عليه السلام كان يقرأ فيها بأم القرآن. ولا ناس لما لا يقول بجواب ولا نقول بمسؤول ابن مسعود سوي إنه عليه السلام إنه عليه السلام رسول الله مبارك يعني إنه عليه السلام لم يوقت لنا في الصلاة على الجنازة مراءة. إنه عليه السلام لم يوقت لنا الذي وقتل إنه عليه السلام لم يوقت لنا بالصلاة على الجنازة دعاء ولا قراءة. أذكري بخبر هم يليه الدعاء وقت ذكر دون قراءة. إنه عليه السلام لم يوقت لنا في الصلاة على الجنازة دعاء ولا قراءة. وقال عليه السلام فرمائه قال عليه السلام كبر ما كبر الإمام، كبر ما كبر الإمام واختر من الدعاء أطيبا، واختر من الدعاء أطيبا. الله أكبر الله. طبراني معجم كبير طبراني معجم كبير المدينة إسماعيل كذا كذا كم شريك ده راوي أو شريك مقابله بكثير الغلط بالكل. لكن دا حديث أحمد نقل كرده وقبل مسند के أو رجال ورجال صحيحين طبراني معجم كبير كده أخي की शरीक थे ودا حديث أحمد بن حنبل وقبل مسند के رواه أحمد في مسنده وقال رجاله رجال صحيحين. وقال رجاله رجال صحيحين. جابر رواية إمام ترمذي رواه وليس بالقوية. جابر رواية إلى وقت ما هو إمام ترمذي رواه وليس أخذ ابن عباس باغي كلام كريم ولا ويسيني وده ابن عباس تدبيكته ده ابن عباس تدبيكته وده قال لنا التوين. جابر باغي إبراهيم بن عثمان دي منكر الحديث. جابر رواية ترمذي के लिए सूत्र फकीर إبراهيم ابن عثمان क्या में हुए إبراهيم ابن عثمان منكر الحديث थे. أو ده ابن عباس طاب محمول كفا سنة كبنية السنة. ابن الهمام سوي هو ولكذا تقول دلائل من بدل جواب ابن الهمام يقرأ فيه بنية السنة ولم يثبت القراءة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي المؤتى في كلام ترى مؤتى كثير مالك نقل قيدنا فعلا مالك نقل قيدنا فعلا لأن ابن عمر كان لا يقرأ في الصلاة على الجنازة.
يقرأ، أن ابن عمر كان لا يقرأ في الصلاة على الجنازة. ابن عمر بقراءة ذكر. وهكذا روي عن عبد الرحمن بن عوف. وهكذا روي عن عبد الرحمن بن عوف قال أسوي ليس فيها قراءة شيء من القرآن، ليس فيها قراءة شيء من القرآن. قال ابن بطال بمحدثه وممن كان لا يقرأ في الصلاة على الجنازة، وممن كان لا يقرأ، ممن كان لا يقرأ في الصلاة على الجنازة وينكر إنكار بك ويوازن عدم المستجد ينكر عمر بن الخطاب لك. عمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وابن عمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وابن عمر وأبو هريرة وعطاء وطاووس وسعيد بن المسيب وابن سيرين زيد بن ابن سيرين وابن جبير والشعبي. وقال مالك قراءة القرآن في صلاة الجنازة. وقال مالك قراءة القرآن في صلاته قراءة القرآن في صلاة الجنازة ليس بمعمول بها في بلدنا مدينة. لو كشرت ثابت بين ناظم الصحابة والإنكار، ومن جهة النظر نامورا. مالك کوئی که فاتحه ثابته وي د هر تکبیر نه پس به فاتحه وي، ځکه وایي هر تکبیر په منځله د هر رکعت دی. وایي که ثابته وي د هر تکبیر نه پس به څه وي فاتحه، ځکه وایي کل تکبیرة په منځله د چا دی د هر رکعت دی. مولانا سے خیر ما تمخیو کا کہ مسئلہ کے خلاف بین الصحابہ دی تذکری یہ خبر مسئلہ کے خلاف بین صحابہ دی اور اختلاف با اولا و غیر اولا کی او کول د ډیرو صحابونو فاتحه ثابت هم ده، نو انکار به نه کوي یو سړي به فاتحه ووایه او نیت د قرأت د قرآن یې مکوه چې د دې نورو صحابو سره اختلاف ختم شي. هغوی به قرأت نشته نو من حیث القرأت یې مه وایه، من حیث الدعا من حیث الثنا یې ووایه. او په دې باندې بل حدیث وی لا صلاة الا بفاتحة الكتاب و دا خو مونځ دی. نو به زه بیا یو اعتراض کوم جواب دې راغلی ادا یعنی کہ خدا نے لا صلاة الا بقراءة فاتحة الكتاب وما زاد بلکہ قراءت کی وصورت بلکہ یہ ثلاث آیت اور آیتین اور ثلاث آیت بلکہ ما تیسر دے تدا ہے جواب تو کر دی بلکہ حالانکہ اس آیتن اغمد محمول دے کم غیر ذات رکعین و سجودی اما زاد فہارے محمول دے کم یہ ہوئی ذات رکعين زي ما نستعمل الصحابة وكتجربة باقي لا
زمان كلام شوا باب الصلاة على القبر بعد ما يدفن. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا في تفسير من صلاة القبر بين النهار وباهر بعد الموعد. قال حدثني سليمان الشيباني قال سمعت الشافعي قال اخبرني من مر مع النبي صلى الله عليه وسلم على قبر من كل فاما مصلى خلفه. قلت من حدثك هذا يا ابا عمرو؟ قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه. ابي قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت بن ابي رافع عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه انه من اسود رجل او امراه كان يكون في المسجد يقوم المسجد فمات ولم يعلم النبي صلى الله عليه وسلم بموته فذكره ذات يوم فقال ما بعد ذلك الانسان قالوا مات يا رسول الله قال فلا اذنتموني فقالوا انه كان كذا وكذا قصته. قال فحقروا شهره. قال فدلوني على قبره. قال فاتى قبره فصلى عليه. باب الميت يسمع خفق النعال. ما دوري خفق او کشان د پانو دیکھیں مولانا صاحب دا سماع الموتا خبر حکومت بخاری جلد دانی کے دلتا کرے صرف یو نقطہ رتوے ضروری تنگے گئی ما تاسو ته دا ویلي دي په دوباره کوم ما وی د انسان دا وجود کې دی د دوه سيزونو مرکب یو بدن دی بل روح دا مې ویلو چې په دنیا کې بدن اصل دی روح تابع موږ خوراک کوو بدن روان یاره زمینه د روح ورسره خوشحالي او کله خوشحالي تنعیم ورکوم بدن ته بالواسطه اولا بالذات بدن لري ثانيا او کله ضربه ورکې دی بدن لا نو اولا وبالذات تعذيب بدن لري او ثانيا چاله دی روح بدنينا هغه له وروړای نشم هغه له په غوځار نشم او دواړو نه اوس د کوم وخت سره مرشي او برزخ ته قبر نه برزخ هغه حال ته وجه بین دنیا او آخرت قبر خو یو خاص برزخ دی یو حفره ده کله سړی مرشي دا کب ګډې راځي نو دې کې بیا تنعیم او تعذيب اولا وبالذات روح لديه او ثانيا وبالعرض لا بدن حتى مخاطبه رسول شروع يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه ودوار لدي فتبع بدن روح لدي بدن لدي هذا معتدله وقيده ربي يا ساعه معتدله ده عذاب قبرنا انكار كيف ولا كم عذاب بدن ولا ضرور نه انكار وسم ده خلق ده بدن ده عذاب انكار او الى روح ده كان عذاب وده بدن ده كان عذاب نشتا هذه انكار صادر سريع ناخذ معتدله وقيده المعتدلين كتب اهل السنه والجماعه فقال سريع كتب كده بدن خور شو ولا ده روح كم ده بروتين يا فعليين يا فسجين كده يا فجنات كده يا فالشهداء وكذا تحت العرش لكن نسبت دي بدن سرجل بدن دي زري بدن دي خوري خودي بدن سره د هغه روح نسبت شته لکه شمس کم ځای لري دی او د ځمکه باندې چې کم ځای نور لري هغې سره نسبت شته که نشته ځمکه ګرمه که نه ګرمه یو نسبت دا بیا مادي ده دقه رنګې مولانا صاحب دا موبایل نن سبا راوتی دی په امریکا کې وي هله او دلته مې هله د دې موبایل د هغې موبایل سره یو نسبت خو دلته ما ته یو سړي هله او نارې کړې نو زه به اورم تا سره هم د ما نه ښه موبایل دی خو ته پرې نه تا سره ده سره د هغه نه ښه موبایل دی خو زما او د هغې سړي کنیکشن په دې ټولو 50 طالبانو ته چې یو طالب ته د سعودي نه رنګ راشي ټولې ورته یو حالانکې سګنل یو شان روانې د هغه ځای نه چې راشي نو هغه د سیاراتو ته لاړ شي او بیا دلته په چارتده کې یا په مانځو کې چې کومه شی دی ښکته هلته راشي او د هغه ځای نه دلته صرف ده سره کنیکشن بل سره نه دو کسې یو ځای ناست دي بلکل د ده موبایل سره کنیکشن شل موبایل یو بل کې دن نه کې رنګ به په یو راځي بل موبایل ته خبر دی دا یو مثال دغه رنګې په مقابله کې سل مړي یو ځای پراته سل کسان یو ځای پراته د هغې روح چې بنده داسې کنیکشن جوړولی شي چې د یو سره به د هغه کنیکشن یې بل سره به نه نو الله نشي کولی د هغه روح کنیکشن به د هغه یو سره یې بل سره ما سره په جیب کې څو موبایلې پرتې دي
ويو نمبر دي بل ويو نمبر دي تجيب التنفة منه بل نرفيه غيو رفيه دقنا كده مري ذكر او ياد مري وكيرا كده او غفونا لدي نقاق اجزاء ما لو صار ضرور نسبت دي كم زائد اجزاء او ده مري او ده كم كم اجزاء رئيسية اصلية دي اغتر بنا بالمثال من ذكره كما شوف نمون كبيرة كده وده خان يو خان دي وكلا فجاري او جيغي دي فوزونه هذا روح لكيان كده يرمي يا خوبيري مور طرف كده كده مور كده دغرا كده مي او تزمري كم اجزاء زائده دي وما تدري اغاي طرف كده عذاب ملاوي باقيرا او دمي او دا زمري كم اصل اجزاء كده ده موبايل مثال من الأرض لا خبر كده موبايل لقد بدور تدور سيدنا بلد بل كده بتعطيه ولا خبر كمان بدي موبايل كده بس كمان تقولي يوم موبايل كده يوم سيم يوم نمبر ده بس سيم بل نمبر ويوم سيم مريك رازي بس نبتة ويجي بخبر يوم سيم کی پیسے اشتا موبايل کی نشتا دا يوم نريك مركون کی پیسے نشتا غير نملا وما نمبر اگر بسم کی پیسے اشتا وایا اگر میرا ده یو جدا ده بل جدا انسان الله ولدا سنشي نو کدا اوره دي ارده کې دي ضرور نسبت باخره روح عذاب او تنعيم ملاوي اولا هو بالذات او بدتا صغير او چې کوم وخت انسان خبر نه پاسي نو بیا وارو سره اولا وبالذات خطباش مولانا صاحب دلیل په دې سره چې بدن تعذاب الدلیل قرآن صاحب رسول الله مبارک کی مدری کی انهما لا يعذبان روح تودری کی کده قبر تودری انهما او بیا چې غسان د خخی نو په روح ولا خخی د په قبر خخی قبر او دې کې د توي السلام علیکم اهل الديار نو دا روح سره خطاب کوي کړه قبر سره خطاب کوي انت نسبت څه دغه تقول لري یو خبره کې هغه خبري هغه نسبت په ډایرکټ خبري خبر کتاب ویل په بعض فقها لکه سیوطي لیکلي په قبر باندې پیژني په دې قول شي مانه هغه روح پیژني هغه خپل قبر سره نسبت کوي او اولا و بالذات هغه ادراک کوي ثاني دي دغه څه سما دمري کته ودا زرا دي چې ارکلا دي چغي وي ته بنه کوي يسمعوا سيحه صوتها دي كلام کوي دایمانه دل فرشتي راځي دل تاسو کوي دي جواب ولا ورکړي دا ټول باندې کی جواب ورکړي ټول باندې کی جواب دا ټول باندې کی دا غلط سات کې ولا روح راځي څنګه راځي روح سات کې روح دا هوا بند راځي په لحاظ کې پروت دی او کوټه دی فرشتي په کې کوم نه راځي دا ټول باندې څه خبر کوله شي دا ټول باندې چې خبرې کوي دا ټول باندې چې مرته په قوله باندې په جوابونه ورکړي دا ټول باندې چې خپل حال کوي وضع أقل بعيدا من كده ما يقول إبراهيم ما تخبر بيجي مولانا نقول حسوا اليوم ماني إذا جبل حسوا لبل ماني كي قبر نواتا قبر وإذا قبر نواتا كاركي كولاوشي إيه قبل هنا ما شاء الله روحوا على سجين كي فروت كنا قبر تصرف كاركي كولاوشي روحوا سجين كي فروت تربي قبر ولا بيجي قبر تكاركي كولاوشي وفرشوه من النار رخاصي بور کے پروت دیتا تولي وفرشوه من النار وبدوی راځي تقول حسدي ومن د وجود حسدي ومن د سترګو حسدي ومن په جنت دوزخ دا په تاسو کې دي ګورلې د دې پرېستي او دې مرله پتا تیز وای نه ورما وګورئ کاته کې بوزا کوي سترګې کوي خوله کوي وجود کوي غوږونه نه کوي نو بیا دلته ولله غوږونو علاج وکړه او پرده ورته ولګوه دا د پوهېږي خبره زه نه پوهېږم چې دا ولې داسې خلک کوي يسمع قبقه انظر تصيب ويلي شوف جبلي وبه قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الله قال حدثنا سعيد حق او قال حدثنا خبري من كل دي پکې او دغه قول چې سره قسم وکړي
إذا تقبل كفصل على كل قبر ما كله والبسيط جابا يزيد بن زرع قال حدثنا سعيد بن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال العبد إذا أودى في قبري وطولي وذهب ساقه حتى إنما يسمع قال علمت أم ملكان فقال فيقولان لو ما كنت تقول في هذا الرجل محمد صلى الله عليه وسلم فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله فيقول انظر إلى مقالك من انظر إلى مقالك استري ذلك أركعي وعيد بالك لا مجبني جابها أبدلك الله به مقال من الجنة قال النبي صلى الله عليه وسلم أقل النصوص خلافه ولا تقل خذ السرعة تتأكد النصوص خلاف جنگه والبسيطة وأما الكافر المنافق يقول هذه كنت أقول ما يقول الناس فيقال لا تليت ولا تليت هذا ليس العقل الذكاء هو اجتراء العقل ولا تليت لا يسود شيء اتباع يا تليت سلوستن من الوكري أنا قال اتباع جابتي ثم يدعو بمدرقة من حديد سوق يا زي يا خدينا بكسوق شو تيجنا العبد إذا وضع في قبره تقبل يا زي روحنا يا زي روح بقبرك سوقنيك وتولى وذهب أصحابه إنه لا يسمع قرعا عليهم إنه يروح تراجلك لعبدنا أتاه ملكان دي ولا ندي الدلالة دي نكيمني نفقد خبر مساركي أو دي وجه يراهما جميعا دستر وحتم ثابت أو يسويح صيحة يضرب الداوى لكي بل قبرك يضرب روحه لده دیوالی کی تدا کم نبه کار کے فسرٹکی دا وسمنے ضربتاً بین اذنے ہوئے خدای اذنے نفکرہ ويسيح صيحة امراغي يسمعها من يليه امراغي إلا الثقلين نقروح ألتا سجين كده ألتا الثقلين ومان نشتا توهم نشتا والاستثناء ثقلين إلسو جنزي ولمكلفين بالشريعة تسكنتون كراغي ندوي نوكريش فسجين كده ألتا الثقلين ودا أوردوس احتمال شتا نبيا سبب يلي الثقلين وكالتا دي مقبر كده خدای بنده دا خدای ولی تاسو پیږئ په معنا دا خدای ولی ایو سړی وی مړوي دا اخیر څه پیږي دا نه مانه وی ولی وی دې ارته دا خدای ولی وی یو ځای کې هر پیدا شو زخر بچي او وګورئ نو دې راغی پورته نو یې خدای ته وی چې خدای د پلاستي زخر بچي پیدا شوی دی او وګورئ کونه لګي ډېر ښه په نو په دې تعالی سره څه ښه وې دا د خدای وړي کې زفا په کاټه کې مو تاسو څنګه نه باندې شو وې دا خر په چې تم د خدای وړي باقي لا جواب په دې جواب خدای وړي د دې کې د خدای وړي سوچ کاوه ورپسې ځان باب من أحب دفن في أرض مقدسة أو نحوها وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا معمر بن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة وقال مكة إذا تمناك وسيته تمناك من المدينة أيوة تمناك يا دار إذا ما تخاف ما أقول بصاحبك إيه لا مصر ومصر كي ده ابن الأمة رحمه الله قبرنا درمان نمير لك وما فكالك لكي يقولان يرتبه لا غدا قبر ترقواك يوبل قبر هذا په دیوال یو خبره نه دا قبر په دیوال او بیا ما لا تاریخ جوړی دا دې په همام راغی د خپل مشر دا قبر سره تلاوت نو کې دا آیت یو نشته د جنت متعلق نه منهم شقي وسعيد الدنيا متعلق جنت متعلق منهم وإذا دي خپل شيخ قبرنا آواز راغو چې ليس فينا شقي كلنا سعداء هذا وصيته کې ما بدل دا واجب دا په اخره کې قبر دته دور پدې نو یو څلې دا وصیته کې مو تاسو سره ما کې سره ما د مور کوته dar kota kafir dari Imam Bukhari sampai sini perhatikan oleh mengatakan dan hari ini di Madinah Munawwarah siapa dia Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala sama qul mutila mutafala ma ja'a sabqa fa qa'inu fa jala bi fa qala arsalta ila abdillah ibn mutafala
فرد الله عليه عينه وقال الذي فقل له يده ولا مد الثور فلو بكل ما غسل به يده بكل شهر سنة قائل ثم ماذا قال ثم قالت الآن فسأل الله تعالى أن يوم من الأرض المقدس العرب لا تعبير كشمة بقوت نملة بحجر لا ذلك أنا قبل ذلك قال لو كنت قمك على تبي ما بتاعت قبل خروج عن ذلك إن نتمنى أفلا ولأمر الأنبياء مقدسة مكة شابة مولانا ما بدت من الليل هذه كما يمكن مدينة منورة وزدنا أبو بكر الليل النبي قال حدثنا عثمان بن شيبة قال حدثنا جرير عن الشيباني عن الشافعي عن عباس رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم رجل بعدما كنت في ابي ليله قام هو واصحابه وكان سال عنه فقال من هذا قالوا فلان في البارحه فصلوا عليه وهو بناء المسجد القبر وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا اسماعيل بن ابي عن ابي عائشه رضي الله تعالى عنها قال لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بعض نساء كنيستنا تابعه بها فقال لها كبار السلف إذا شيء بناكي قابلة أي ما بعده خير شيء تقول فيها وقال لها مارية وكانوا مسلمة أم حبيبة رضي الله عنها ترى أرض الحمدة فذكرت من حسنها وتساوي فيها فرفع رأسه فقال أولئك إذا مات منهم رجل صالح وبنى على قبره مسجدا ثم استوروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله وهو من يدخل قبر وهو من يدخل فالنبي يقول ذكر الله تبت كلمة فقال هذا من بعدين ولي والبديهة وبه قال حدثنا محمد بن شاهين قال حدثنا قريب قال حدثنا هلال بن علي عن سيدنا مالك رضي الله تعالى عنه قال شهدنا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جاءت من قبل فرأيت عيني تدمعن فقال هل بكم من أهل لم يقارب الليلة فقال أبو ذر أنا قال فانزل في قبرها قال فنزل في قبرها قال ابن المبارك قال كل رافي عن الذنب قال أبو عبد الله ليقترف ليكتسب باب الصلاة على الشهيد وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني نبني زائم وصلاة صاو ولا كشهيد باندې مشروع نه دي ولې بدا خدای باندې یو د دې کار کله مخرج جنازه سره جنازه مصطفی تمید او دې دلیل دا دی چې نبی علیہ السلام د خود او شهدا او جنازه نه لیکن امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ تعالی صاحبین منظور پیری او داعی دی سفیان ثوری دی عبد الله بن مبارک دی ټول یو ځای أغيب جنازة الشهيد خدای بخاری دې په هغه په خدای بخاری هغه په جنازه ما شومان خو د ګنا نه پاک دي باقي په جنازه کې مجنون کی پیدایشي مجنون دی او جنازه دې کې څه خبرې یو دا هغه د پاره او په دې مغفرت د دې ویلې دا په درجاتو ته پاره بل دا هغه اکرام دی او تعظیم دی خد براكي لو خدت شهداء مطالقة جنازة شبيدة كان ما داروا زبيدة وكذا يقولوا خبركم وزيد زبيدة من المسكرة قال حدثني ابن شهاب عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين رجلين من قطعه في ثوب واحد ثم يقول ايهما اكثر افضل للقران فاذا اشير اليه الى احدهما قدمه في النهر وقال شيء على هذا يقول قيامته القرآن ما زياد نوع علم زياد أنا كان هذا معنى كمختلف القرآن ندى عالم فضيلة الوجوه قبل لحظ مخلقه وقال أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة وأمر بدفنهم في دمائهم ولم يقتلوا ولم يصلى عليه جنازة لم يصلي يقول الله مبارك جنازة حديث نريد قبر معلوم مشبه يوداش منيري فيوم قبر كيف أقول يبدأ القرآن وذا علم فضيلته يكون عالم أو قارئ ومحكي كيف حبري مسائل بقى او دریم لا حد بهتر دیگه خبره درمان ولا حد معلوم او څلورم یو سړی ستا په مخ کې ونه کمالو چې ومړ شي دا ویلې چې د قیامت پر ورځ کمان خدای کوي او خدای بدل او پنځم د بعضې مړو صفات کول دا د صفات چې کوي کوي په عمل صفات وکړ او بل څه دې به لمبې نه بله کوم وخت نه بله شهيد كم دنيوي أخروي سمعوي أو كتير أخروي شهيد دنيوي ندي مقاريلا نقول بكين أو داري تمام مكتوبي دي بياو كده كم مري دمر فوجع ديات رازي يا قصاص لا أخروي شهيد دنيوي
او چې دا کم مړي د فرق د وجې نه دیت او قصاص نه لازمېږي په قاتل دا دنیوي شهید دی اخروي خو په جهاد کې چې مړ جهاد کې نو په ده په دې قاتل باندې نه دیت راځي وایه او نه په قصاص او کافر هغه نه او که ما ولې په دې وجه په وجنه چې دی کافر او که دی مسلمان وایي سمې اوس چې دا کوم خلک دلته مظلومان مړه شي نو که قاتل یې بالفرض معلوم شي او چې قاضي مسلمان یو سمه فیصله ونه کوي نو دیت به پرې راځي په قتل قطعي او یا به پرې قصاص ډېر خلک په دماغو کې مړه شي خلک وایي دا شهیدان دي بې لپاره نه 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 دا چا چې دماغه کړې بالفرض که دا معلوم شي بالفرض که دا جنګ دي کدیدی چې چاره لګلې ټول پکې شریک دی معلوم شي قصاص وکړي حضرت عمر وی په یو قتل کې وی که د صنعا دا ټول خلک پکې شریک وي ټول نه پرې وجل څوک چې د مړي په سازش کې شریک یې غلط قصاص قاعده باندې موضوع رسېدی اوس پسې دې دنه به دیاتي لکه فرض ترې څادر او واچوي په خپلو جامو کې خپل وینو کې دا يبوك صلاته فالانتظام السلام عليك لم يصلى يا لم يصلي في عمر مبارك منتظم صح قلت لك ما كيدون فيها فك الكلام كوما لك ما كلام شباب وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس قال حدثني يزيد بن ابي حبيب عن ابي الخير عن عقبه بن عامر رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما فصلى على اهل البخاري ترجمه الباب في طرف اعلان لكم معلومي كده كده دوار سيدك كي هم دفك فیصله ونکړه او دواړه روایت یې راوړل مخکې هغه راوړ چې جنازه نه ده کړې دلته څه وایي خرج یوما دا د وفات نه مخکې فصلى على اهل احد صلاته كصلاته على الميت دا ځکه وایي كصلاته چې څوک دا وایي چې دعا یې کړې ده ځکه د صلات اطلاق په معنا لغوي دعا ته جنازه یې کړې ثم انصرف الى المنبر یا الله ته منبر جوړ دی د مدینې منورې منبر راغی فقال إني فرط لكم وأنا شهيد عليكم وإني والله لأنظر إلى حوضي الآن معلومي كذا في حوض الكوثر بينا مكاشفة رسول الله في معلومة وفي غنبر بشهيد لو ما اتفار قوي مني وإني أعطيت مفاتيح خزائن الأرض مفاتيح والله ما أخاف عليكم بالي من حيث العموم يو قد بكي يقول بلكي ولكن أخاف أن تنافس الدنيا كما يقول لي هذا لكم كده وفات بس قبر جنازه کوي نو چې کوم وخت کې مړ شو او عموما خلک په مړو جنازه کې نو قدم به ترين اولاد اقرا او کته نه دا نه منم دې وخت په قبر جنازه او ټیک د مخکې مشروع عنه وضع مخکې مشروع عنه او مشروع شو دا وفات دی په جنازه د پنځه ویلي هغه وخت مشروع عنه او څه کوي او سي په مشروع شو دا تقدر به بیا خو دې مخکې حدیث منسوخ شو بیا دې مخکې حدیث څه جوړه کا منسوخ دې وخت په قبر کې دا ولې په قبر کې مخکې نه شو لیکن زه څه وایم دې وخت په قبر دوباره کوي چې دې وخت قبر باندې کوي چې دا لس اته کاله پکې تیر یو وکاله تیر دې وخت کوي نو چې کوم وخت دا جنازې ضرورت هغه وخت نه کوي په طریقې ولا به پر دلالت النصر معلوم اوس برای مولانا صاحب جواب ورکړم وزارت مخکې دلائل خپل ویما هغه دلائل څه دي مولانا صاحب وره ثم جيء بحمزه په مستدرک حاکم کې د جابر دی دا جابر ابن عبد الله دی هغه جابر ابن سموره دی دا جابر ابن عبد الله دی هغه کوم جابر دی په مستدرک حاکم کې فيه لفظ لغوي مختصر يكون ثم جيء بحمزه فصلى عليه اختصار من فضل ثم جيء بحمزه فصلى عليه بلا مورا فابو داود كذا انس مورا ابو داود كذا انس روايه مورا ولم يصلي على احد من الشهداء ولم يصلي على احد من الشهداء غيره فنور ان ذكر سوى ذا
مثله پکې په برکت کې ولیکه په نورو شهداو یې د حمزه په شان نه ده کړې په حمزه ډېرې شوي دي او په نورو یوه شوې په حمزه ډېرې شوي دي په نورو یوه نو قید پکې ولګوه فلم يصلي على احد من الشهداء غيره كمثله دا په ابو داود کې د انس روایت دی دریم واوره اوتي بهم راتلو شپدوي رسول الله صلى الله عليه وسلم اوتي بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم احد اوتي بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم احد فجعل يصلي على 10 فجعل يصلي على 10 فنسلت تقال بجنازة ولد وجعل خروج رسول الله مبارك النبي عليه الصلاة والسلام يصلي على 10 وحمزة كما هو نهب الكل مفروض وحمزة كما هو يرفعون وهو كما هو موضوع يرفعون مرمون كتولد وهو كما هو موضوع كنا لكبرى ده بيحقيقه مستدرك حاكم كده ابن عباس مستدرك حاكم كده سنن الكبرى ده بيحقيقه ابن عباس یو د جابر ابن سموره بل د انس بل ابن عباس دا مثبت دي ما سره دا نافي دي نو د مثبت او د نافي تعارض کې راځي چې د ترجمه لوي نو درې مو یو بخاري او بل دي حاشیه کې دي د مراسیل د ابو داود د عطا دي او د عطا ابن ابي رباح مرسل مقبول دي اي کې دا راځي چې نبی عليه السلام صلى على قدر او صلي لكن دي کې ماشي بل جواب نقول بالجواب ده لم يصلي ذا فعلم ده جابر دي اصل چې کومبه نو رسول الله مبارک نه نه لګي صحابه دخمیان مړي ډیرو قبرونه کلیستان ګران رضوی مورا د جنازه کړ نو کې د جنازې په وخت کې جابر نو کې د جنازې په وخت کې جابر نو بیا مثبت یاد نه ورپسې شمولانا باب تفسير الرجل بالثلاث في قبر واحد جائز خضروت توجنا وبه قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا ليس قال حدثني من شهاب عن عبد الرحمن بن كعب ان جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه اخبره ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين رجلين من قتلى احد باب من لم يرى غسل الشهداء وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا ليس بن شهاب شهداء دي تفصيل میرا توسوي عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ادفنوهم في دمائهم يعني يوم احد ولم يغسلهم فهو يقدم في اللحد قال ابو عبد الله سمي اللحد لانه في ناحيه متحدا معدلا ولو كان مستقيما كانت وريها وبه قال حدثنا ابن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا ليس بن سعد قال حدثني ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين رجلين من قتلى احد في ثوب واحد ثم يقول ايهم اكثر افضل القران فاذا اشير اليه واذا اشير له الى احدهما قدموا في اللحد وقال شهدنا هؤلاء وامن بذبحهم بدمائهم ولم يصلي عليهم ولم يغسلهم جابر دي پر جابر بن عبد الله بن ذخا اصل كتابه روايات في قال واخبرنا الاوزاعي والزهري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قد داود اي هؤلاء اكثر افضل القران فاذا اشير له الى رجل قدم في اللحد قبل صاحبه قال ذلك وقفنا به وعن من نمره واحده وقال سليمان بن كثير حدثني الزهري قال حدثني من سمع جابرا باب الاسر والحشيش في القبر وبه قال حدثنا محمد القبر الان جندي سيبي بعض الوقت قبر نقطه الخير يا غيا وتواجه الخير تصابيت دينام وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن حوشب قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن عكرمة بن عباس رضي الله تعالى عنهم أي النبي صلى الله عليه وسلم قال حرم الله مكة فلم تهل لأحد القبر ولا تهل لأحد المال وفي التي ساعة منها لا يقتل حلاها ولا يقتل شجرها ولا ينقر صيدها ولا تلتقى لقطتها إلى أي معرف قال عباس رضي الله تعالى عنه إلى إدخال صاغتنا وقبورنا فقال
فقال إلا الإدخال. وقال أبو هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم يقبون عن بيوتنا. وقال بعض المصارين عن حسن بن مسلم عن صفية بنت شيبة قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم كتابتنا وقبولنا لپیغمبر مبارک پہ انکار نہ کرو سنت جو تقریر لپیغمبر روان. وقال مجاهد تاوسين يا باشا رضي الله عنهما لغيرهم وبيوتهم باب هل يخرج الميت من القبر والهد لعلة. جو علت توجه نہ ہوا علت سے اس کے علت مثلا ذلك اوپر دی ولا قبر نوری یا صرف راغي ودويدا موني وباسا نو خير علت توجه نسته نور نہ اذا فرض مخبرك لي او مهاجر دے ولا افغانستان کو بنر ہاں کدا غصب پدے کہ مسئول المطلوبین ہو بھی وباسا نبی مستے دا یو علت دے کوئی پتہ قبر پہ پری وتا دا بنو بس قبر وار اس قبر دیتا بعد وہ قبر بيد کاله پس دیلاس نشر کاله پس دا ټول څومره مبارک چې دا مونږ ټول په هغه ټول پراته دا په دومره نه شي پاتې کېږي په مقا ورته دي کومه ده پس په دې وجه باندې باسه بل وطن قلوب para منوبة سي علت والبسيشة. وفيه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن قبيل بعدما ألقي حفرته فمن به فأخرج فوزه على ركبتيه ونفث فيه من ريقه. ده مناسبة لحد رويستا أو ركبتيه مكينه ده غرض دفارها. وألبسه قميصه فالله أعلم وكان كسى عباس قميصا وقال سفيان وقال أبو هريرة وكان على رسول الله صلى الله عليه وسلم قميصان فقال له ابن عبد الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألبس لي قميصك الذي يلج لك. قال سفيان فيرون أن النبي صلى الله عليه وسلم ألبس عبد الله قميصه مكافأة لما صنع. وكذا غلي ورجو عباس نعم. وفيه قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر المفضل قال حدثنا وسيم المعلم قال كان جابر رضي الله عنه قال ما أدرك كهود دعاني أبي من الليل فقال ما أراني إلا مقتول في أول من يقتل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وإني لا أترك بعد أعصى علي منك غير نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن علي دينا فاقضي واستوصي بأخواتك خير الفضل. لا لا وتقول ما أراني جمانكم بلان إلا مقتولا مگر زمرا في أول ما يقتل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يكشف وكشف وتقول وإني لا أترك بعدي أعزة فما دير عزة من ذي بنت استان وسوى ذا نفس النبي عليه السلام لا نستان ولا تقران وإن علي دينا فاقضي أقولك واستوصي بأخواتك خير فإن ذي خير وصل. فأصبحنا فكان أول قتيل أو لا ودفنت معه آخر في قبره. بيا معنا خوشاله نشو جيب بلجا سره فريدا لا دخل عليه نور ده كنو بقى وخير ده الصحابي دل فاستخرجته بعد 6 أشهر فما احتفظ فإذا هو كيوم وضعته فكبر هنية غير أذنه ديك بالتقدير كده فهو كيوم وضعته غير أذنه هنية صرف وطن لا وهنية لفظ دي وجه معمولي غندرة كده دور ما صفره ندا العلة توجهنا كان علة تاجب التاول إذا فتحوا هذا هو صحابي إذا فقول إذا كلام ذكوا وصح هذا في عمر مبارك ناس الصابت نري أو بيار ورمولانا سيبر هذا عمر فاروق رضي الله عنه وقبل زمانك كاري دراوس إعلان وكا وإذا دي كاري دار لچكم بڑی راضي ندار شيخ أقبل مڑی مباسه مدينة ديرا يا بلدي كاري بلدي تيريجر نو صحابه لاړل او کارې دې استه نو بلا مړی پکې راوته دا سه پراتو لکه پکم ورځ شهیدان شي دې پراته چا مدینه قبرستان ته راوړل او چا په وخت کې خپل قبرستان دې باغې کې واپس تفان کړ ورپسې شمولا وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سعيد بن عامر عن شعبة عن ابن نجيه عن جابر رضي الله تعالى عنهم قال دفن مع عبيرة رجل فلم تجد نفسي حتى أخرجته فجعلته في قبر على هدة باب اللحد والشق في القبر. وبه قال لحد او شق بس بدي اتفاق الجدوار جاي افضل كم يوم بدي من اتفاق لحد افضل وليه لحد افضلية غدا وجدان بعد ويوري حديث براشي اللحد لنا والشق لغيرنا بعد السلف داوي الى حد جائز وشق جائز نري مكروه لك في غمبر الشق لغيرنا لكن دا معنی نه چې الشق لغيرنا بكافرنا اللحد لنا في مدينه لك مدينه متكلك ده لحد مدينه والشق لغيرنا في مكان مو بلاد دي وليه هذا شغلنا ده لكن لحد جو شق بكي يا اللحد لنا لحد منذ فارغ
والشق لغيرنا لمخي ديار الله ومنعت المال أصل كورا رسول الله مبارك وفاته شابه لحد باتو شابه شهر ندو صحابه ذاكار حضرت ابو عبيدة ابن الجراح لشقون كان أفاقي كاريو أو حضرت ابن طلحة لحد كان وشابه لحد شابه شهر في سنة بدل مجوال كتبار صحابه تاواس كي لكم مخيرا غير اسبركار تروكي اتفاقا ابو عبيدة ابن الجراح فكني كنا ابو طلحة وغراغي لحد نوكشرت شخص منا ونبيانا پیغمبر مبارک فجور کے ابو عبیدہ ولی داکار ہو گیا صحابوں میں اختلاف ولی کا اور دے ولی بھی کم یوم مخکرہ غیر موافقت کا لحد کے رسول اللہ مبارک سلام رضی اصولا لحد نہا خفت کرا رہے تبعی وطن نہا تبعی دا کرا رہے وبه قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا ليس بن سعد قال حدثني ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول من الرجلين لحد قبلت بغني قبل او شق اليميانسكي مشابه من قال لحد نبينجيني لقد أمنا طول اللوفة مبارك السيابدا نقلت مشاقها مخاجوة بغير فقنا او قد يفتش حكم داري لو كتشارتي مولي للصلاة شبه بعد مولي تيانسر والي نو آغا خير دي بغير دا صندوقنا فنا حقيقي صندوق ولا جوروني وكو ضرورت دا صندوق نو ضرورت مكة دكا دا صحابو عام معمول دانو حفيد ولاد وتكايا من قتله فإنتم من يقول يوم أكثر أهل القرآن فإذا أشير له إلى أحد ما قدموا في الله على هؤلاء يوم القيامة فأمر بدفنهم بدمائهم ولم يغسلهم باب إذا أسلم السبي فمات هل يصلى عليه وهل يرد على السبي مسلمان ما شوم إسلام رولي جنازة بقول شيء كنا أخبر كل ما بيجي شابته في مسلمان شوان وقال حسن وشوي وإبراهيم وقد ما شوم إسلام بيقول شيء كنا بيقول إما كنا مسلمان شيء نديبا رستم يا باغ اسلام بيشي او كما كان كافر وكيري بيا رستم كفر بيشي قال الحسن وشريح ابراهيم واذا اسلم احدهما فالولد مع المسلم ايه تيمور وكافي ومسلمان في لو ولد تابع خير الابوين دينا تمور مسلمان او منصر لا مسلمان ولا صار او تمور مسلمان او يا فلان يوم مسلمان رو جنازه في كل شيء ابن عباس مع امه من المستضعفين لا سرنو كلاري بلغ وفدين قومه وقال الاسلام يعلو ولا يعلى غالب مغلوب ندي ذو ضربتين شعب وبه قال حدثنا قال اخبرنا عبد الله بن يوسف الزهري قال اخبرني دعوت ايمان وركون شنو اسلام السيد مجھے اسلامی صحیح شو تو جنازہ پہ بولے شيء شابته قال اخبرني سالم بن عبد الله ان ابن عمر اخبر ان عمر رضي الله عنه انطلق مع النبي صلى الله عليه وسلم في رحله القبلات بن سيار حتى وجدوه ينوم صبيان عند كتب بني مقات وقد قال ابن سيار الحلم فلم يشعر حتى ضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيده ثم قال ابن سيار اتشهد اني رسول الله صلى الله عليه وسلم فانزل اليه ابن سيار فقال اشهد انك رسول الاميين فقال ابن سيار دعوت وانك ما شوف دینا باجا کر دعوت دے دیرا پارا کہ ایمان اور ایمان سے یہ کر ایمان ہے سے کہ دعوت والے ورتے شابته فقال ابن سياد للنبي صلى الله عليه وسلم تشهد اني رسول الله فرفضه وقال امنت بالله ورسوله فقال له ماذا ترى قال ابن سياد يدي سارق وكاذب فقال النبي صلى الله عليه وسلم قل ذلك لم ثم قال له النبي صلى الله عليه وسلم اني قد خبأت لك خبيئا فقال ابن سياد والدخ فقال اكثر فلا تعود وقال يا قد دخنا خبر لا بدور پاک عمر ته وې ما د سورته دوخان پټ کړی نو ابلیس ګورې دی یا شیطان به ورته وان فقال عمر دعني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أسلم ونقوه فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن يكن هو فلن تسلط عليه وإن لم يكن هو فلا خير لك في قتله وقال سالم سمعت ابن عمر رضي الله عنه يقول ثم انطلق بعد ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بن كعب إلى النخل التي فيها ابن سياد وهو يقتل أن يسمع من ابن سياد شيئا قبل أن يراه ابن سياد فرآه النبي صلى الله عليه وسلم مستجون في قريبة له فيها خمسة زمرة فرأت أم ابن سياد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يلتقي في جذوع النخل فقالت لابن سياد يا سابع اسم ابن سياد هذا محمد صلى الله عليه وسلم فسال ابن سياد فقال النبي صلى الله عليه وسلم وتركته بينا وقال شعيب زمزمة الفاقة وقال اسحاق الكلب ووقر رمضمة وقال معمر رمزة وبه قال حدثنا سليمان بن عبد قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه انه قال كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم فمرض فاتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده فقال عند راسه فقال اسلم فنظر الى ابيه وهو عنده يقول ما شوم دے او دعوت اسلام ہے اور اسلام ہے نہ سے کہ دعوت والے
اور جتنا میں سے جو جنازہ پہ بولو شکر مرکو ہاں فقال أبي عبد القاسم صلى الله عليه وسلم فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول الحمد لله الذي انقذه من یعنی النار. یهودیانو قدر کې د پیغمبر دومره تصدیق پروتو چې دا د بچي ولا خدمت کوي او اطیع ابا القاسم اطاعت ظالمانو خدای نیولي زړونه په دغه کې ایمان نه ورو په خپل ورپسې شه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عبيد الله سمعت ابن عباس رضي الله عنه يقول كنت انا ومن المتضافين من الولدان ومن النساء. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال ابن شعيب صلى على كل مولود متوفى وان كانت لغيره من ابي انه ولد على الفطره الاسلام يدعي ابواه الاسلام او ابوه خاصه وان كانت امه على غير الاسلام. يصلى على كل مولود متوفى وان كان مسلمان بقيد لغوا وان كان لغير اكثر الزنا زنا في فرقه تمثل من اجل انه ولد على فطره الاسلام وذا كلا كرتب به يدعي ابواه الاسلام يا ابوه خاصه اگر تموري غير الاسلام اذا كفيت كان يا موري مسلمان اذا استهل خارقا يصلي عليه شجغوي خارقي فريق الجنازه في قوله في بيلاشه ولا يصلى على ما لا يستهل من اجل انه صدق دا وزيد ركبه وقلا مر بيلاشه فان ابا هريره كان يحدث قال ما من مولود الا يولد او كتب جمهور مسلمان على افلا صديق مسلمان ندي صديق معصوم دي لو يبتدى تبديت الورم ما من مولود الا يولد على ما بيجي كده فطره اسلامي مو افلا يهودي كي عيسائي مجوسي كي کدی د مور او پلار عبادت کو نه ویلي او په اسلام ویلي دا یو چې کوم مثلا د مور او پلار عبادت ته وجه نه کا فما تطلب البهيمه بهيمه جمعاء لکه چې دغه بهيمه بهيمه جمعاء لا چې کوم ما بچی ته پیدا شي هغه کامل ورسېږي هر څه چې ټول فيها من جدعاء تاسو به جدعاء به نه چې کومه پرې کوي دا خلوص ولا خلق وقت کوي لو قال د بوتانو بنو مستقرانګي هر ماشوم په اسلام پیدا دی ثم اسلام پیدا خو پیش وکړه کله چې خالي ذهن پریخو چې د مور او پلار د اسلام او د مجوسیت هیڅ عبادت کو نه ویني کله به مسلمان ویږي ثم يقول فطرة الله التي فطر الناس عليها علموا فطرة الله بهر کې مناسب ماته وړه زه خو دا دلیل نه وړو چا دا دلیل نه وړو ابن شهاب خدا دلیل ابن شهاب کمزور دی کله به جنازه په دغه کوم چې پلاری مسلمان یا دوار یا یو نو په دې جنازه کوم بلې په فطرت پیدا دي نو مولانا صاحب دا امام من مولود الا يعلم دا ټول په فطرت پیدا دي په پلار امور مسلمانان کې وکړي دا پاره وکړه دا حدیث په دلیل کې ګرځي نو د دې نه خدای معلوم دي چې هر ماشوم په فطرت پیدا دي نو بیا خدای کافر په بچی مو نو دا حدیث درست دی زهري په استدلال راوړلو کې تیر وته هغه روایت راوړل پکار دي چې د رسول الله مبارک نه تاسو چې د ماشومانو نو هم تبع لآبائهم ویګه راوړل پکار هم تبع لا کافر او د تبع لآبائهم د دنیا مراد اخرت نه اخرت کې زهري او د کفار او د مسلمانانو خبرې ما کړې هغه راوړل پکار تبع لآبائهم دا مسلمان دي ګوره یا یو نو جنازه په وکړه او که یو دواره مسلمان په دې دا قانون دی به نو دا حدیث کو ټیک دی او دا ورنو پکار هغه ورنو پکار کتاب العلم کې مله تبعید دي دا څه پته وبه قال حدثنا قال حدثنا عبد الله قال حدثنا يوسف الزهري قال بني مسلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يدعو على الفطر فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه فطرت پیدا ده فطرت نه مراد ملت اسلامي ده هر چا له خدای فطرت اسلامي په زړه کې دینه جوړه ده دا خودی چلوی شي یا مور پلان ترغیب ورکړي يهودیت د عیسایت د مجوسیت د اسلام یا د مور او پلان عبادت ویني دا غي خبرې ویني اقامایل شي کله دا دې کلوي شو چې د مور او پلان اسما شرک کفر دهریت مجوسیت اسلام کو نویني دې به مسلمان وي ویګه په خبره دا وایي یو مسلمان ولی فیات کو ته فلا ته فیات کو فلا ته او په دې افاق کې د الله د وجود او د وحدانیت څخه فکر
क्या बच्चे मोलाना فما تنتج البهيمة بهيمة جمعاء هل تحسون فيها من جزاء ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه بقدر الله الذي فضل الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم تبدلوها باب إذا قال المشرك عند الموت لا إله إلا الله نبعنا مخي مرض وفات كيف بالكل قبلي كلمة شابتي وبه قال حدثني إسحاق قال لا أخبرني تعبدي فريقتي إذا ما تقومي نبيا إيمان بالغيب رانا جنت دوزخ نبيا نقبلي أغير دليل سيد جنا قبلي أغير دليل آغدي كان فرعون دبيدا نقوته قال أنا وقد عصيت من قبل لو فرقتي قال حدثني بن سعد بن ابي شهاب قال اخبرنا سعيد بن مسلم عن ابي انه اخبره انه لما حدث ابا طالب بن رفاته جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجده في تبع جهل بن هشام وعبد الله بن ابي اميه بن المغيره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابي طالب اي عمي قل لا اله الا الله كلمه اشهد لك بها عند الله فقال ابو جهل وعبد الله بن ابي اميه يا ابا طالب لا ترغب من مله المطلب فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه ويقول الإسلام عندنا زي كده نبي غمر مبارك بحال والديكي ها ويعودان بتلك المقاطع حتى قال ابو طالب اخر ما كلمهم به وعلى مله المطلب وابى ان يقول لا اله الا الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما والله لا استغفر لك ما لا كنه عنه فانزل الله فيه ما كان النبي الايه.